طالبانو ته د ولسمشر غني ډیر سخت خبرداری. ولسمشر غني څنګه د طالبانو د ځپلو خبرداری ورکړ. ولسمشر غني د څه لپاره پارلمان ته تللی و، هلته یې څه ویلي دي. جزئیات ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. السلام علیکم لیدونکو، ستړي مشئ. ولسمشر غني طالبانو ته وایي یا مذاکراتو تر سره کینی یا مو د جګړې په ډګر کې ګونډې ماتومه. ولسمشر غني وایي افغانستان له یوې بېمخینې تجاوز او جګړې سره مخ دی. ولسمشر غني نن د ملي شورا فوق‌العاده غونډې ته د خبرو پر مهال وویل چې افغان ځواکونه منظم دي او د یو داسې پلان عملي کول پیل شوي چې پر بنسټ به په راتلونکو شپږو میاشتو کې استقرار رامنځته شي او ترهګر به سختې ماتې وخوري. ولسمشر په خپلو خبرو کې وویل چې د روانې جګړې تر شا نړیوالې ترهګرې ډلې، قاچاقبران، د سیمې استخبارات او ککړې مفکورې موجود دي چې دا جګړه سخته او پیچلې کړې ده. نو له همدې امله هر افغان ته پکار ده چې د دې نارواو پر وړاندې ودرېږي. هر هغه یو ځل بیا د طالبانو په اړه وویل چې طالبان په سوله باور نه لري او دوی هڅه کوي چې دغه هیواد د نیابتي جګړې پر ډګر بدل کړي، افغانستان پر نورو پورې وتړي او دلته تورې تیاري راولي. ولسمشر غني ټینګار وکړ چې سوله یې لومړیتوب ده، خو هیواد له یوې خوا له بهرنیو او کورنیو تبلیغاتو سره مخ دی او له بلې خوا د سولې په وړاندې د طالبانو مقاومت افغان فوز اړ کړی دی چې د جګړې پر ډګر تمرکز ډیر کړي. هغه زیاته کړه چې یا به د طالبان د مذاکرې په میز ورسره کینی او یا به د جګړې په ډګر کې ګونډې ماتوي. هغه د ملي شورا پر غړو هم غږ وکړ چې په دې حساسو شرایطو کې تر نورو ټولو ګټو د هیواد او ملت ګټو ته لومړیتوب ورکړي او په افغانستان کې د روانې پردۍ جګړې د ختمولو لپاره هڅه وکړي. لیدونکو په دې هیله چې دا مطلب به مو تر پایه لیدلی وي. که مو دغه ویډیو خوښه شوې ویډیو لایک کړئ او چینل ضرور سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت.